دا شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو درانو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم. دا سیمې نړۍ او هیواد خبرونه درته خرغلاس وایم، خو په سر کې هم د سو مهمو خبرونو سرټکی. د ژیړې ناروغۍ پر وړاندې د مبارزې نړیواله ورځ، عام روغتیا وزارت دا ورځ همدا اوس د عمل وخت دی تر شوار لاندې د یوې سترې غونډې پر مهال ونمانځله. پاکستان او ایران څخه د کډوالو د راستنېدنې بهیر، د کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو وزارت له دغو هیوادونو یو ځل بیا له 15,000 زیاتو نورو افغان کډوالو د راستنېدنې خبر ورکړی. کونړ کې د بیا رغونې غوښتنه، په دغه ولایت کې خلک د بیا رغونې په برخه کې د کارونو د ترسره کولو غوښتنه کوي. او په امریکا کې د اور لګیدنې له امله 130 ودانۍ ویجاړې شوې. او دا هم بشپړ خبرونه ویان شمس الرحمن شهزاده. د عامې روغتیا وزارت له لورې د ژیړې ناروغۍ پر وړاندې د مبارزې نړیواله ورځ د یوې سترې غونډې پر مهال ولمانځل شوه. مسؤلین وایي تیر کال په افغانستان کې د ناروغۍ 15,000 شاوخوا پېښو راپور ورکړل شوی، چې له دې جملې 2,000 د بی هپاتایټس ناروغان او 14,000 د سی هپاتایټس ناروغان ثبت شوي دي. د وزارت چارواکي زیاتوي هیواد کې د دې ناروغۍ کچه مخ په کمېدو ده. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت له لورې د ژیړې ناروغۍ پر وړاندې د مبارزې نړیواله ورځ همدا اوس د عمل وخت دی تر شعار لاندې د یوې سترې غونډې پر مهال ولمانځل شوه. د دغه وزارت د روغتیایي خدمتونو وړاندې کولو مرستیال غونډې ته په وینا کې وویل، په افغانستان کې څه هم د ژیړې ناروغۍ کچه د نورو هیوادونو په پرتله ټیټه ده، خو په خبره یې چې د اټکلونو له مخې په تیره لسیزه کې له 100,000 ډیر کسان په ژیړې اخته شوي. مولوی عبدالولی حقانی وایي تیر کال په افغانستان کې د دې ناروغۍ 15,000 شاوخوا پېښو راپور ورکړل شوی، چې له دې جملې 12,000 د بی هپاتایټس ناروغان او 1,400 د سی هپاتایټس ناروغان ثبت شوي دي. تیر کال په افغانستان کې د دې ناروغۍ شاوخوا 15,000 پېښو راپور ورکړل شوی دی، چې له دې جملې څخه 12,000 د هپاتایټس بی ناروغان او 1,400 د هپاتایټس سی ناروغان ثبت شوي دي. نوموړي زیاته کړه هیواد کې د دې ناروغۍ کچه مخ په کمېدو ده. هغه د دې ناروغۍ د لاملونو په اړه وویل، خو له نیکه مرغه د دې ناروغۍ کچه زموږ د راپورونو په اساس مخ په ښکته کېدو ده، خو بیا هم بېلابېل لاملونه خلک د دې ناروغۍ د ګواښ سره مخ کوي، چې د بېلګې په ډول د تیرو لسیزو ناورینونه، د خلکو بې ځایه کېدل او مهاجرتونه، غریبی، د نشئی توکې استعمال او د شریکو او ناخوندي پیشکریو کارونه، د معایناتو پرته د وینه ورکول، د سلمانی ککړ وسایل، غیر مسؤول خلونه وهل او اندا چې د طبابت ناخوندي کړنې مهم فکترونه دي. حقانی د غراز وویل چې روغتیا وزارت د دې ناروغۍ د مخنیوي لپاره د ژیړې او ایچ آی وی د ملي پروګرام په چوکاټ کې د ژیړې ناروغۍ د مخنیوي درملنې او کنټرول په برخه کې په نشتو امکاناتو خپل ولس ته خدمات کوي. د ده په وینا اوس مهال په 14 ولایتونو کې د دې ناروغۍ د تشخیص او پیژندنې مرکزونه موجود دي او په 8 ولایتونو کې د درملنې خدمتونه ترسره کیږي، چې په نږدې راتلونکي کې به 14 ولایتونو ته د دې ناروغۍ د درملنې خدمتونه ورسول شي. د افغانستان اسلامي امارت عام روغتیا وزارت د ژیړي او ایچ آی وی د ملي پروګرام په چوکاټ کې د ناروغۍ د مخنیوي درملنه او کنټرول په برخه کې په ډیرو کمو امکاناتو خپل ولس ته خدمت کوي، چې اوس مهال د هیواد په 14 ولایتونو کې د دې ناروغۍ د تشخیص او پیژندنې مراکز موجود دي او په 8 ولایتونو کې د درملنه خدمات تر سره کیږي. په نږدې راتلونکي کې به په 14 ولایتونو کې د دې ناروغۍ د مرکزونو د پرانستې شاهدان یو. په دې جوړ شوې غونډه کې د حقانی سربیره د کورنیو او بهرنیو اداراتو استازو، د عامې روغتیا وزارت رئیسانو او د رسنیو استازو ګډون کړی و.
کونړ کې خلک د بیا رغونې په برخه کې د کارونو د ترسره کولو غوښتنه کوي. د دغه ولایت ناړې ولسوالۍ چې د مرکز اسداباد څخه 80 کیلومتره لرې پرته ده، پکې د بیا رغونې چارې په سم ډول نه دي ترسره شوي. ځایي اوسیدونکي وایي پخوا په یاد ولسوالۍ کې د سړکونو، ویالو، سربندونو، ساګانو او نورو برخو کې کارونه پیل شوي وو چې اوس په نیمایي کې ولاړ دي. دوی د اسلامي عمارت د مسؤلینو غوښتنه کوي چې په یاده برخه کې د ولس د غوښتنو پر اساس خپل اقدامات وکړي. نالۍ د مرکز اسداباد څخه 80 کیلومتره لرې پرته هغه ګڼنفوسه ولسوالۍ چې د بیا رغونې په برخه کې پکې د پام وړ کارونه نه دي شوي. ځایي اوسیدونکي وایي دلته د حکومت له لورې پخوا د سربندونو، ویالو، لویو لارو او څاګانو د جوړېدو لپاره سروې او د ډېرې هغو په جوړېدو کارونه پیل شوي وو، خو بېرته په ټپه درېدلې او نیمګړې پاتې دي. د سیمې اوسیدونکي د اسلامي عمارت د مسؤلینو غواړي چې په یادو برخو کې د دوی د غوښتنو په اساس خپلې چارې پیل کړي تر څو ولس ته اسانتیاوې برابرې شي. او زموږ د کارونو چې کوم دي، دا پرمختیایي کارونه ډېر ولې شي، سړکونه دي او داسې دا نور پلونه، دا ټول نیمګړې پاتې شوي دي. پروژې اکثره چې کوم شوي دي، همر نیمګړې پاتې شوي دي. او کوم چې دغه دي ځینې سروې شوي دي او شوي نه دي، بیا کارونه بېنه شوي. دا غوښتنه کوو چې موږ دغه کومې پروژې نیمګړې پاتې شوي دي، هغه هم موږ ته برابر کړي. په ورته مهال کې د ناړۍ ولسوالۍ ځایي مسؤلین وایي په یاده ولسوالۍ کې ډېرې پرمختیایي کارونه شوي او د ډېرې هغو ځنډ د ولسي خلکو د خپلمنځي اختلافاتو له امله دي. دوی زیاتوي د یو شمېر موسساتو او خیریه بنسټونو سره یې په دغه اړه خبرې کړې او تمه ده چې دلته به د بیا رغونې په برخه کې کارونه پیل شي. نو دلته یو موسسه په کار بوخت وه، اکټټ په نام باندې یو موسسه وه. نو دلته د ولسونو خپلمنځي یو اختلاف بې اتفاقۍ د وجې نه دلته زموږ چراغل درې ته یو ښه سړک روانو، په معمولي ځای کې هغه سړک پاتې دی. نو انشاءالله په هغه باندې خالي ځلې کوو، دا ولسونه به خپل مصارف باندې هغه ځای کم دی انشاءالله دا ستونزه حل کړي. او بیا هم موږ په خیریه بنسټونو باندې، موسساتو باندې غږ کوو چې د ولسونو خدمت وکړي، د وطن خدمت وکړي، دا خدمت په شریکه وکړي. نه یوازې ناړۍ، د کونړ په ډېرې ولسوالیو کې د بیا رغونې چارې په سم ډول نه دي ترسره شوي. ځایي خلک د اسلامي عمارت د مسؤلینو غوښتنه کوي چې په اړوند برخو کې پاملرنه زیاته کړي. ډېرو درنو لیدونکو او اوریدونکو، د همسو نور مهم لنډ خبرونه. د عامی روغتیا وزارت د افغانستان لپاره د روغتیا نړیوال سازمان له نوي مشر ایډوین سینیزا سلاوډر سره دغه وزارت د سرپرست مولوي نورجلال جلالی د کتنې خبر ورکړی. یاد وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې په دغه کتنه کې د دواړو لورو ترمنځ د افغانستان د روغتیایي سیستم پر پراختیا، لرې پرتو سیمو ته د روغتیایي خدمتونو د رسیدنې، د ساري ناروغیو سره د مبارزې، د پولیو لابراتوار پر فعالیت، د روغتیایي سیستم لپاره د موثرې پالیسۍ جوړولو پر څرنګوالي او همغږۍ خبرې اترې شوي دي. په خبرپاڼه کې همدارنګه ویل شوي چې د افغانستان لپاره د روغتیا نړیوال سازمان نوي مشر د عامی روغتیا له وزارت سره پر لا ډېرې همغږۍ ټینګار کړی او ژمنه یې کړې چې د افغانستان د روغتیایي سیستم د لا پرمختګ او همکارۍ په برخه کې به همکاري وکړي. د سرچینې د معلوماتو له مخې دواړو لورو په دغه کتنه کې د عامی روغتیا وزارت او یاد سازمان ترمنځ په لا ډېرې همغږۍ او همکاریو په پراخېدو ټینګار کړی. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت سرپرست خلیل رحمان حقانی نن په خپل کاري دفتر کې په افغانستان کې د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ له نوي رئیس صرفات جمال سره وکتل. حقانی په دغه کتنه کې هیله څرګنده کړه چې په افغانستان کې د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ ته د نوي رئیس په راتګ سره به د کډوالو ستونزو ته په ښه توګه رسېدنه وشي. نوموړي زیاته کړه څرنګه چې د کډوالو موضوع بشري موضوع ده، نو له دوی سره مرستې هم باید په بشري احساس وشي. هغه همدارنګه څرګنده کړه چې د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت پنځه کلن ستراتیژیک پلان لري چې د راستنیدنې، بیا میشتیدنې او دایمي ادغام پورې اړوند ټوله لړۍ پکې په نظر کې نیول شوې ده او اړوند سازمانونه باید د دغه ستراتیژیک پلان د ښه تطبیق په موخه همکاري وکړي. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت سرپرست ټینګار وکړ چې مرستې د کار په بدل کې ورکړل شي، موسسات د خپل اداري مصارف کنټرول کړي او زیات تمرکز د اړوندو په ستونزو وکړي. په ورته وخت کې په افغانستان کې د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ نوي رئیس په دغه کتنه کې له یاد وزارت سره په ګډه کار د لا همغږۍ سکول او په ګډه د غوره کړنلارو جوړول له خپلو لومړیتوبونو څخه وبلل او زیاته یې کړه چې د کډوالو ستونزو ته د رسیدنې لپاره باید له کوربه هیوادونو سره همغږي زیاته، د راستنیدنې لړۍ آسان او دلته د روغتیا پوهنې او په نورو برخو کې پروګرامونه په کار واچول شي او دایمي حل لارې پیدا کړل شي. د
د پروان ولایت جبل سراج ولسوالۍ یو شمیر مخورو د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال سره په کتنه کې ویلي خلک له اسلامي امارت څخه د جبل سراج جامع جومات د جوړولو او جنوبي سالنګ د سړک د ژر کار پیل غوښتنه لري. ارګ دیوي خبر پاڼې په خبرولو سره دغه راست په یو بله جلا کتنه کې د سرپل قومي مخورو او مجاهدینو ویلي د دې ولایت خلک د امنیت د ټینګښت او ځینو پراختیا پروژو د پیل له امله خوښ دي. هغوی له اسلامي امارت سره د خپلې همکارۍ ډاډ ورکړ او زیاته یې کړه د سرپل ولسونه د حکومت ملاتړ کوي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د جبل سراج ولسوالۍ راغلو قومي مخبرو او مجاهدینو ته ډاډ ورکړ چې د دې ولسوالۍ جامع جومات جوړولو ته به ځانګړی پام وشي او زیاته یې کړه د سالنګ د سړکونو بیا رغونه د اسلامي امارت له کاري لومړیتوبونو څخه ده چې په جوړېدو سره به یې د خلکو ستونزې هوارې شي. سیاسي مرستیال د سرپل مخبرو ته هم ډاډ ورکړ چې پر غوښتنو به یې غور وشي او اړوندو ادارو ته به دنده وسپارل شي څو د سرپل د خلکو غوښتنو ته رسیدګي وکړي. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت ویلي له دوو ګاونډیو هیوادونو پاکستان او ایران څخه 15,303 تنه نور افغان کډوال په خپله خوښه او جبري توګه راستانه شول. دغه وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې یاد کډوال د نیمروز له ابریشم د کندهار سپین بولدک د هرات ولایت اسلام قلعه او د ننګرهار تورخم له لارو راستانه شول. اعلامیه کې راغلي 24 کورنۍ چې 115 تنه کېږي د تورخم فرضي کرښې له لارې، 15 کورنۍ چې 124 تنه کېږي د سپین بولدک فرضي کرښې له لارې، 3,253 تنه اسلام قلعه له پولې او 1,170 تنه چې په ایران کې اوسېدل د ابریشم پولې له لارې هېواد ته راستانه شول. سرچینې زیاته کړې راستانه شوي کسان د ثبت وروسته د مرستو لاسته راوړلو په موخه د نړیوال مهاجرت سازمان د ملګرو ملتونو عالي کمشنري او نړیوال خوراکي سازمان دفترونو ته وروپېژندل شول. ملي دفاع وزارت د یو شمېر نورو بېلابېل ډوله نظامي وسایطو د ترمیم خبر ورکړی دی. دغه وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې د 203 منصوري قل اردو په هیماوي کنډک کې د مسلکي او تخنیکي ټیم له لوري د څلورمې پلې لیوا اړوند 28 شرادې بېلابېل ډوله پوځي وسایط ترمیم او ګټې اخیستنې ته چمتو شو. خبر پاڼه کې راغلي چې په ترمیم شوو وسایطو کې 19 ارادې رنجر، 4 ارادې زیري امبولانسونه او 15 ارادې نظامي امبولانسونه شامل دي. او د ننګرهار ولایت د کلو بیا رغونې پراختیا ریاست له لوري او د بی ایچ آی موسسې په مالي مرسته د دغه ولایت د کوز کونړ ولسوالۍ په سید آباد کلي کې د اوبو رسولو د یوې شبکې د ترمیم چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. په یاده شبکه کې د 40 متر مکعب په وړتیا د پاکو اوبو یوې اوسپنې کانکریټي ذخیرې ترمیم، د 120 شیردانونو نخلول او پیو غځول شامل دي. د دې شبکې د کار په جریان کې لسګونه تنه کارګرو ته د کار زمینه برابره شوې وه او په بشپړېدو سره یې د نوموړي کلي 220 کورنیو د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی پیدا کړ. درنو لیدونکو او اوریدونکو، دا و کورنۍ خبرونه. بهرنۍ خبرونه هم لرو خو له لنډې دمې وروسته ملتیا مو کړئ. شرق تلویزیون اوس له دوه بیا ډیرو هیوادونو کې د سټلایټ پر مټ کتلی شي. ترکمن عالم فریکوینسی 10,875 گیگا هرتز، پلورایټي ورټیکل سمبل ریټ 2,570. شرق تلویزیون پاړه نور معلومات، مطالب او تازه خبرونه کولای شئ په www.shayaknetwork.org وګورئ. شرق تلویزیون اوس په جادو کې هم آنلاین کتلی شئ.
د امریکا د کالیفورنیا په شمال کې د ولګیدنې له امله سبا نه 350 درجې بزمکه سوځېدلې او 140 شودانې هم ویجاړې شوې دي. د کالیفورنیا د ځنګلونو اور وژر اداره وایي دغه ولګیدنې په تړوي یو کس نیولی چې ویل کېږي موټر یې اور اخیستی او یو ژور ځای ته یې غورځولی او د دغې پراخې ولګیدنې لامل شوی دی. دغه ولګیدنه تېرې چهارشنبې ورځې راهیسې پیل شوې چې اور وژونکي ډلې په مهارولو کې تر دې دمه پاتې راغلي دي. د اسرائیل روغتیایي سرچینو ویلي د جولان په لوړو کې د اسرائیل تر ورکې لاندې توغندیز برید له کابله لږ تر لږه 12 کسان وژل شوي او ګڼ نور هم ټپیان شوي دي. ویل کېږي د پیښې ډېرې قربانیان ماشومان او تنکي ځوانان دي چې په سیمه کې د فوټبال په میدان کې لوبې کولې. دا د غزې جګړې لپاره رئیس د اسرائیلو پر شمالي سرحدونو تر ټولو خونړی برید ګڼل کېږي. اسرائیل رسنۍ ویلي دغه توغندي د لبنان حزب الله ډلې لخوا توغول شوي دي. خو د حزب الله یو چارواکي ویلي چې دغه برید په دوی پورې هیڅ تړاو نه لري. د امریکا په خوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ د اسرائیل لومړي وزیر سره په کتنه کې ویلي که په ولسمشر ټاکنو کې بریالی نشي نو خې درې نړیواله جګړه هم رامنځته شي. د اسرائیل لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو له ټرمپ سره د خپل اړیکو پیاوړي کولو په لټه کې دی او له همدې امله غزه کې د احتمالي اوربند په تړاو خوشبیني ښودلې ده. دا په داسې حال کې ده چې ټرمپ له دې وړاندې هم ویلي که د هېواد ټاکنو کې بریالی شي ډېر ژر به د اوکراین او روسي جګړه او غزه کې د اسرائیل روان برید به د خبرو لارې پای ته ورسوي. بیا هم خرغ لازه ته وایم اوس هم ستاسې پام راړوم سپورتي خبرونو ته. هند په لومړۍ شل اوریزه لوبه کې پر سریلانکا برلاسه شو. د هند کرکټ ملي لوبډلې په خپله لومړۍ شل اوریزه لوبه کې سریلانکا ته د 23 منډو په توپیر ماته ورکړه او لومړۍ بریا یې په خپل نوم کړه. په دې لوبه کې هند لپاره لوبډل مشر سوریا کمار یادوف 58 او رشب پینټ 29 منډې جوړې کړې او سریلانکا ته یې دوو لوبغاړو په سوځېدو سره 214 منډې جوړې کړې. سریلانکا یاد هدف ترلاسه نه شو کړی او ټوله لوبډله یې په 120 منډو له لاسه ورکړه. د لوبې غوره لوبغاړی سوریا کمار یادوف شو چې 50 منډې جوړې کړې. د افغانستان کرکټ بورډ د کورنی کرکټ څانګې له کلنی مهالویش سره سم د پکتیکا ولایت د رسمي لوبډلو ترمنځ د کلپونو په کچه لوبې پیل شوې. دغه لوبې چې په 50 ورځې بڼه ترسره کیږي شل رسمي او ځایي لوبډلې پکې ګډون لري. د یاد ولایت د کرکټ مسؤلین وایي ټولې لوبډلې پر دریو ګروپونو ویشل شوي چې د یوې نیمې میاشتې په بهیر کې بعد یو بل پر وړاندې ولوبېږي. د یادونې ده د کلپونو په کچه ولایتي سیالۍ چې هر کال په ټولو ولایتونو کې ترسره کیږي موخه یې د وزیر محمد اکبر خان دویم درجه لوبو ته د غوره لوبغاړو موندل دي. قدر من لیدونکو او اوریدونکو د دې محل خبرونه تر بیا ښې چارې لوی علامو مالشه.